حامد کرزي او عبدالسلام په افغانستان باندې څنګه غیرت وکړ او بل خوا متقي د پاکستان باره کې څه وویل. ویډیو خامخا وګورئ. پاکستان صدر اعظم او بهرنیو چارو وزیر په نړیوالو سټیجونو کې پرله پسې افغانستان تورن کړ او په ډاګه وویل چې ټولې شر جوړونکې ډلې په افغانستان کې دي. بل خوا جنرال موبین څو ورځې مخکې ویلي وو چې د پاکستان خبرو ته باید د بهرنیو چارو وزیر متقي ډیر سخت جواب ورکړي. دا چې د بهرنیو چارو دنده وه چې د پاکستان خبرو ته جواب ورکړي، خو بیا هم پرې چوپ پاتې شول. نن د پاکستان تازه خبرو ته متقي جواب ورکړ، خو داسې جواب یې ورکړ چې خپله یې په ثبوت ورسوله چې زه د پاکستان وفادار یم او هیڅکله د پاکستان په خلاف خبره نشم کولی. خلک وایي متقي د پاکستان په خوښه د بهرنیو چارو وزیر ټاکل شوی ده او له پیله څخه ویل کیږي چې متقي پاکستان کې ډیر ښارګوټي لري. که د پاکستان په ضد څه ووایي هغه به ترې ضبط کړي. نن متقي وویل بعضې کړی کوشش کوي افغانستان بدنامه کړي، یعنی متقي دومره جرأت نشي کولی چې د پاکستان نوم په خوله واخلي او د هغه څه جواب ورکړي چې په کوم پاکستان لخوا افغانستان تورن کړل شوی ده. بلخوا حامد کرزي په ډیرو ښکاره الفاظو وویل چې مخکې هم پاکستان د ترهګرو ځاله وه او اوس هم د ترهګرو ځاله ده او پاکستان ټولې خبرې بې بنسټه دي. بلخوا طالبانو د تیرې دورې سفیر عبدالسلام ضعیف ویلی دی د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د شهباز شریف د هرجنې او دروغجنې خبرې د یوې نوې دسیسې پیل ده. دوی غواړي چې خپل خیرن لاسونه د افغانانو په لمن پاک کړي. هغه ویلي باید د هر څه مخه ژر ونیول شي. ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخره وکتله او که څه نظر لرئ موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ او تر بلې ویډیو د الله په امان.